بسم الله الرحمن الرحيم. سلام او احترام دي ورسي قدر من لیدون کو تاس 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 محترم کورنیتا او ټول هغه د کوم کو ته چې موږ ورسني ویډیو غني په منظم ډول باندې ګوري په منظم ډول باندې تعقیب کوي او هم دې ډول باندې زموږ چینل سبسکرایب کوي او موږ سره په درسونو کې برخه اخلي. اله من دایمه تاس ټول جوړ او روغوسیږي او د روغتیا جامې پر خپل تنونو باندې ولري. خپل درس بیا هم پیلو قدر من لیدون کو زموږ مضمون بیا هم ریاضی د درس عنوان مو هم د صفر درجه او دیش درجه مثلثاتي نسبتونه او پانای هم کولای شئ زده کوونکو تاسو د خپل ریاضي کتابونو پښتو چې بیا سره شپږمه پانا او یو سلاویا پانا راوبستای هغه ځکه زده کوونکو د مشهور زاویه تقریبا دوه دانې مثلثاتي نسبتونه چې صفر درجه او دیرش درجه مثلثاتي نسبتونه تاسو ته کاریدلی دي او ویل شوي دي. خو زه غواړم تاسو ته په ډېر ساده او اسانه بڼه باندې ووایم ترڅو تاسې هم وکولی شئ دغه مثلثاتي نسبتونه تشخیص کړی شئ او همیشه په یاد ولرئ. نو قدرمن لیدونکو موږ ته په کار ده د دې لپاره چې تاسو راتلونکي درسونو کې هم ښه وپوهیږئ او هر ډول سوال په مثلثاتو کې وکارولی شئ. مثلثاتي نسبتونه چې تقریبا ما تاسو ته وویل شپږ مثلثاتي نسبتونه دي او مشهورې زاویې چې عبارت د صفر درجې څخه دیرش درجې پنځه څلوېښت درجې شپېته درجې نوي درجې او همدې ډول باندې زده کوونکو تر دې حده پورې ډېرې زیاتې مهمې دي. تاسو وویلی شئ دوه سوه اویا او همدې ډول باندې یو سل اتیا درجې او همدې ډول باندې درې سوه شپېته درجې دغه د مثلثاتو مشهورې زاویې دي چې تاسو باید ساین کوساین وکولی شئ د دې مشهورو زاویو مثلثاتي نسبتونه تاسو تشخیص کړی شئ او پرې باید وپوهیږئ. نو د دې لپاره چې زده کوونکو تاسو د صفر درجې څخه نیولې تر درې سوه شپېته درجو پورې تاسو په مثلثاتي نسبتونو باندې وپوهیږئ زه غواړم د تاسو ته سټپ وار شکل باندې دغه ټول تاسو ته تشریح توضیح کړم ثبوت یې کړم خو وروسته د هغې نه چې ما تاسو ته ثبوت کړ تاسو ته ضرور نه ده قدرمن لیدونکو چې دومره کې پړاونو پسې وګرځئ. تاسو صرف د هر زاویې مثلثاتي نسبت تاسو حفظ کوئ او مثالونو کې ترې کار اخلئ. نو قدرمن لیدونکو راځئ اوس لومړنی وایمه چې تاسو ته د صفر درجې مثلثاتي نسبتونه تاسو ته یې زده کوونکو زه شپږ وړه مثلثاتي نسبتونه کارم خو که چېرته تاسو صرف ساین او کوساین د یوې زاویې تاسو پیدا کړی شئ نو تاسو کولی شئ نور مثلثاتي نسبتونه تشکیل کړئ. د دې لپاره چې تاسو وکولی شئ د صفر درجې مثلثاتي نسبتونه تشکیل کړی شئ ما په دې ناحیه کې تاسو ته یو مثلث رسم کړی قدرمن لیدونکو چې وتر یې تقریبا یو واحد ده او دې ځای کې زده کوونکو تیتا هم صفر درجې ده یعنی که چېرته زه دغه زوله په دې زولې باندې منطبق کړمه وایم هسه یې په صفر باندې کېږي او همدې ډول باندې دغه زوله کامل ډول باندې د منځه ځي ایکس مساوي په یو او آر هم یو یونټ یا هم یو واحد کېږي. هی د دې لپاره چې زه مثلثاتي نسبتونه تاسو ته تشکیل کړی شم تاسو غور وکړئ زده کوونکو په دې ناحیه کې زه هم بیا هم د فیثاغورس قضیې څخه کار اخلمه چې ما تاسو ته په تېره ورځ کې تشریح او توضیح کړله. نو په همدې ډول باندې نن د صفر درجې مثلثاتي نسبتونه تشکیلوو لکه ساین د صفر درجې. هی وایم چې ساین د صفر درجې ساین د صفر درجې مساوي ده زده کوونکو ساین د صفر ساین چې ما کله تعریفوه ویلي مې ده چې زوله مقابله پر وتر یا هم مقابله زوله پر وتر باندې ښایي صفر پر څه شي باندې صفر پر یو باندې عدد تقسیم د صفر تقسیم د عدد بیا هم صفر کېږي. ښایي لیکم چې ساین د صفر درجې مساوي ده له څو سره صفر سره. اوس وایم چې کوساین د صفر درجې مساوي ده زول مجاور پر وتر زول مجاور زده کوونکو یو ده پر یو یو تقسیم یو مساوي کېږي له یو سره. خیلی لیکم چې کوساین د صفر درجې مساوي ده له څو سره یو سره. په همدې ترتیب تانجانت تانجانت د صفر درجې مساوي ده زول مقابل پر زده کوونکو وایم چې زول مقابل بر مجاور مقابل زول زده کوونکو صفر ده مجاور زول هم اکس ده یا هم یو ده صفر پر یو عدد تقسیم صفر تقسیم عدد بیا هم صفر کیږي. هی وایم چې تانجانت ده صفر درجې مساوي ده له صفر سره. او اوس غواړم زده کوونکو کوتانجانت ده صفر درجې تاسو ته کار کړم کوتانجانت زده کوونکو زول مجاور بر مقابل یعنی یو تقسیم د صفر عدد تقسیم د صفر لایتنی خی کوتانجان د صفر درجې لیکم چې لایتنی ده. په همدې ترتیب زده کوونکو پا
قد راغلو سيكند صفر درجة مساوي ده سيكند زكاونكو ما تستبتير لسترون كي تشريح للا چه نسشي ماكوستا كوساين ماكوستا خي كوساين زكاونكو زل مجاور پر وطر و خي وصوي چه وطر پر زل مجاور بيا هم يو تقسيم ده يو كي گي مساوي پا يو بانده خي لكم چه سيكند صفر درجة مساوي كي گل يو سرا پام دي ترتيب كو سيكند كوسيكين ده صفر درجة وای ما چه ده غد ساين معكوس تزده کنکو ساين ما در لدو چه زل مقابل پر وطر خای وطر بر زل مقابل وطر می زده کنکو یو ده او زل مقابل می هم صفر ده مساوی کی گل سو سرا لای تنایی سرا خیلی کم چه کوسیکین ده صفر درجه کوسیکین دی صفر درجه مساوی کیږي لای تنهایی سره هر قدر من لیدونکو تاسو دغه مثلثاتي نسبتونه همیشه په یاد باندې ولرئ ما تاسو ته د صفر درجه مثلثاتي نسبتونه تشکیل کړه تاسو هم دغه زده کوونکو په یاد ولرئ ساین د صفر صفر ده کوساین د صفر کیږي له یو سره تانجان د صفر بیا هم صفر ده کوتانجان د صفر کیږي لای تنهایی او همدې ډول باندې سیکن د صفر مساوی ده له یو سره کوسیکین د صفر هم مساوي ده چې د ساين معکوس ده زده کوونکو له څه سره له لای تنهایی سره نو هیله مند یم زده کوونکو تاسو د صفر درجې مثلثاتي نسبتونه زده کړي وي اوس راځئ دېرش درجې مثلثاتي نسبت تشکیل کوو چې په څه ډول باندې دغه تشکیلیږي بیا هم زده کوونکو زه غواړم په دې ناحیه کې تاسو ته یو متساوي الاضلاع مثلث رسم کړم په څه ډول باندې متساوي الاضلاع مثلث زده کوونکو زه رسموم په دې ډول باندې هی قدرمن لیدونکو دې ناحیه کې چې متساوي الاضلاع ده ټولې اضلاګانې درې زولې مساوي دي خی درې زاوی مساوي رامنځته کوي خی دغه ناحیه هم شپېته درجې دغه ناحیه هم شپېته درجې دغه ناحیه هم شپېته درجې خایزه د دې لپاره چې تاسو ته دېرش درجې مثلثاتي نسبت رسم کمه تاسو ته وایم چې زه یو ناصف زاویه دغه شپېته درجې زه پاکوم زده کوونکو یو ناصف زاویه دې ډول باندې رسموم چې دغه ناحیه زده کوونکو شپېته درجې به په دېرش او دېرش درجو مساوي درجو باندې دغه وویشي او وکولی شو قدرمن لیدونکو چې موږ دېرش درجو مثلثاتي نسبتونه تشکیل کړو خی د دې ناحیې څخه زه دغه یو مثلث یې په پام کې نیسم زده کوونکو او تاسو ته دېرش درجو مثلثاتي نسبت تشکیلوم زده کوونکو مخکې ما تاسو ته وویلی چې دغه ټول یونټونه یې سره مساوي دي دوه یونټه دوه یونټه او همدې ترتیب باندې دغه هم دوه یونټه چې دا چې کله تقسیمیږي یو یونټ دې ناحیه کې کیږي یو یونټ دې ناحیه کې خی په دې صورت کې زده کوونکو زه وایمه چې دغه ناحیه چې ده دغه ناحیه زده کوونکو وایم چې شپېته درجې دغه هم دېرش درجې دغه ناحیه زده کوونکو زه ما ورته تاسو ویل چې دغه نامعلومه ده دغه هم زده کوونکو وتر ده چې وتر مونږ درلودو دوه یونټه ده او همدې ډول باندې د ده مجاوره زوله اکس مساوي به له یو سره نو قدرمن لیدونکو تاسو دغه ناحیه ولیدله چې دوه یونټه وه او دغه مثلث صرف دغه یو مثلث مونږ راواخیسته دلته یې څېړو مثلثاتي نسبتونه دېرش درجو تشکیلو زده کوونکو دغه ناحیه چې اکس ده نامعلوم ده یعنې دغه ناحیه نامعلوم ده د فیثاغورس قضیې څخه په ګټې اخیستلو باندې زه لیکم چې اکس مربع جمع وای مربع مساوي کیږي په آر مربع باندې زه اکس مربع لرم یو جمع وای مربع زما زده کوونکو دې ناحیه کې نامعلومه ده او آر مربع هم لرم چې څلور خی دې ناحیه کې وای مساوي کیږي له څلور منفي درې سره څلور منفي
څلور زګنده یو دی خواته د مساواتو چلارشي د نه هیک څلور دی یو چکل دی خواته د مساواتو زی یو پټ کیږي په نتیجه کې مساوي کې په نتیجه کې وای د څلور نه یو لارشي مساوي دل درې سره د نه هیک زګونکو وای مروه په اطراف د جزر لاندې سم وای هم مساوي کیږي جزر د درې سره وای د یعنی دا نه هیک زګونکو جزر درې شو د نه چې زده کوم کو دغه نه پیدا شو زغړم ساين مثلثاتي نسبتونه د دیش درجه تشکیل کړم ساين د دیش درجه مساوي دله د ساين تعریفو ما زل مقابل به وتر خیو پر زل مقابل یو د وتر هم دو د خی کوساين د دیش درجه ز تشکیل ما زده کوم کو زل مجاور پر وتر جذر درې پر دو تانجان دو دیش درجو زغوار ما تستا پا دی ترتیب بانده یعنی زدکان که ما تستا ویلی چه زد تانجان تلیکم تانجان ده تیتا ساین ده تیتا پر کوساین ده تیتا خیزه دی نه یکی هم کولشم ده ساین پر کوساین چه ده زدکان که دویل دو سر ازی او کلا چیز ده دری یو پر جزر دری پا تکی گی جزر دری ده مخرج صورت زنات قخلمه جزر دری پر دری کی گی خیزه لیکم اچی دغه ناحیه کې نو زده کوم کې یا هم زوایم چې زول مقابل بر مجاور یو پر جزر درې چې تاسو کولای شئ دغه ناحیه ناطقي وخله جزر درې پر درې کې کی زده کوم کو یعنی دوه دن جزر درې په مخرج کې وایي جزر درې سره جزر درې یا هم تیر ډول باندې زده کوم کو یو پر جزر درې ناطق زغوار ما تاسو وخلم یو پر ضرب د جزر درې په صورت کې هم مخرج کې هم یو جزر درې خپله ده یو د دې جزر درې ناطق چې اخلو خپله جزر درې په صورت کې جزر درې پاتې کیږي مخرج کې جزر درې ضرب جزر درې جزر درې کل مربع مربع د جزر سره ځي زده کوونکو وایم چې جزر درې کل مربع دغه مربع د جزر سره ځي په نتیجه کې لیکم چې جزر درې پر درې تانجان د څو تانجان د دېش درجو مساوي کیږي د جزر درې پر دری سره مساوی کیږي نو جزر درې پر درې سره بیا هم دې ناحیه کې زده کوونکو تاسو ته لیکم چې تانجانت دېش درجو مساوی کیږي جزر درې پر درې وروسته دغه څخه قدرمن لیدونکو لیکم تانجان کوتانجان د دېش درجو کوتانجان کله چې تانجان زول مقابل بر مجاور کیږي زده کوونکو خی زه کوتانجانت د دېش درجه وایم زول مجاور بر مقابل مجاور زده کوونکو د جزر درې د مقابل یو ده کې ومن لیکمه پروا نه لري خی سکین د دېش درجه مساوي کیږي قدرمن لیدونکو ما درلودو ما تاسو ته چې سکن چې ده د کوساین معکوس ده کوساین دېش درجه زول جزر درې پر دوا خو سکن دې چې زه کله پیدا کوم علیکم چې دوا هپر جزر درې د دې غوړما کله چې غوړما د دې تاسو ته ناطق یو اخلم په دې ډول باندې د مخرج ناطق په صورت کې هم اخلم جزر درې پر جزر درې په نتیجه کې دوه ضرب جزر درې پر درې کیږي د دې ناحیه کې جزر درې ضرب جزر درې کل مربع کیږي مربع د جزر سره ځي صرف مخرج کې درې پاتې کیږي نو بیا هم اوس غوړما تاسو ته کوسیکنډ ده کوسیکنډ ده دیش درجه وکاروم دا لکه څنګه چې ما تاسو ته وویل زده کوونکو کوسیکین د دیش درجه د ساین معکوس ده ساین چې ده یو پر دوه و هی کوسیکین د دیش درجه صرف کیږي دوه په همدې ترتیب زده کوونکو دای کوسیکین شو دای هم سیکین دای هم کوتانجان دای هم ساین ده د کوساین د دیش درجه دای هم تانجان د دیش درجه باندې چې ما تاسو ته ولیکو او همدې ډول باندې تاسو مثلثونو ته وګورئ چې ما تاسو دا ثبوت کړ په کوم ډول مثلث کې متساویل اضلاع مثلث کې دغه یعنې درې وړه زاویې سره مساوي وي ښایي درې زاویې رامنځته کړې وي چې هغه هم مساوي ډول باندې رامنځته کېدلې وروسته دې نه چې د نهه کې شپېته درجې تاسو ته درکړې وي ما ناصفه زاویه رسم کړ او دغه دوه یونټ مې په یو یونټ باندې تقسیم کړ او دېرش درجې شپېته درجې مې هم په دوه مساوي حصو باندې دېرش دېرش درجې ورسېدلې او تاسو ته مې دېرش درجې مثلثاتي نسبتونه تشکیل کړ نو هیله منده یم تاسو هم په صفر درجې مثلثاتي نسبتونو باندې او هم د دېرش درجې مثلثاتي نسبتونو باندې پوه شوي اوسېږئ که
تاكم کو تاس بده نه کوم مشکل لري تاس کول شي خپل مشکلات کوم چې نه کولی کی تر بیا چې زاس تاس چوپر کې زریګه ما تاس درې زی بل دسته شي تاس وکم تاس په لوي به کوم مهربانه لا باندې سپارم خو خلاري الله پمان.